السلام علیکم مرګرو په واتس اپ کې چې کوم موږ سره نوی اپډیټ راغلی د چینل نو اخر کار پاکستان کې آن شو نو تاسو په واتس اپ کې چینل کریټ کولای شئ نو مرګرو تاسو په ټلګرام چینل یا د ټوئیټر چینل یا د شانتي د انستګرام ثريډز ټایپ اون تی چیز لیدلې دا ما ټایپ اون تی چیز دی چې په دې کې تاسو ځان خپل یو چینل جوړ کړئ پای کې تاسو به خپل مواد ورکولای شئ خلک به تاسو فالو کوي اساس او هغه مواد به ګوري اېدا پر ټولو مرګرو تاسو خپل چې کوم واتس اپ دی دا اپډیټ کوي ځکه چې تاسو ته کو دا اپشن نه ملو شین دا ملو شي نو زه د شي خپل دا واتس اپ کولو هم مرګرو تاسو کته شي اوس واتس اپ چې کوم پوره انټرفیس ته بدل شو دی زما په دې کې چیرې چې کوم چیزونه دی اعلان دی راغلي کې د شي څو کې لا پاسه وي خو بهر حال تاسو بدلته په اپډیټ باندې تاسو کلیک کړئ کله چې تاسو په اپډیټ باندې کلیک کوئ لکه په پورته بلار شیدل تاسو کته شي چینلز کله چې تاسو په چینل چې کلیک کوئ تاسو دلته کته شي د دنیا قسمه چینل دلته پرتی دي اوس تاسو ری پلس نشان باندې چې دلته کله کلیک کوئ دلته چومخ یې موږ په پلس نشان نشان باندې کله کلیک کوئ دلته موږ ته کریټ چینل نوم نه راتو تاسو په کریټ چینل باندې تاسو کلیک کړئ دلته چیرې تاسو لای د دې چکم ایسو بیز دی نه د دې چکم پالیسی دغه تاسو لا کړ تاسو په کنټینیو باندې داسې کلیک کړئ و دلته تاسو کته شي تاسو خپل چینل یو نوم ورکړئ لکه زه خپل نوم دلته ورکوم لکه دلته ما خپل چینل نوم ورکو دلته تاسو کته شي تاسو چې دې باندې دلته سې کلیک کړئ دلته تاسو خپل یو تصویر هم دی کې لګولای شي و دلته تاسو لاندې کته شي ډیسکریپشن په ډیسکریپشن کې تاسو چې تاسو د چینل لسه په باره کې دغه باره کې تاسو خبره لیکلی شي لکه دلته لیکم اس مولک آل اباوت موبایل ټیپس اند ټریکس دلته تاسو په کریټ چینل باندې داسې کلیک کړئ نو کته شي تاسو چینل چیرې دلته نه کریټ شو اوس په دې کې تاسو هر قسمه څه چیز ورکولای شئ لکه مثال په تور دلته ما ورکو هلو اوس دلته لا پاتوس کته شي چینل لینک تاسو کله په دې چینل لینک باندې داسې کلیک کو د سند لینک وایا واتس اپ تاسو چا خپل دا لینک چیرې دې زنه سند کولای شئ د فالو کولو لپاره کاپی لینک کوي تاسو په خپل په هر یو سوشل میډیا اکاونټ چیرې فیسبوک دی ټوئیټر دی هر شی چیرې پای کې داتا سور کوي نو تاسو چینل دا لینک بکلیکي او خلک برازي اساسو چینل چیرې فالو کوي دې ایزي طریقې سره مګر تاسو په واتس اپ کې خپل چینل کریټ کولای شئ سم مشکل کار نه دی